ستړي بشي په خیراړي زه د خپل ورګري د خپل یار او ضرور اورنګزیب پرې دیره کې تاسو دوره ته ډېر په مینه باندې په خیراړي وم ستړي بشي هر کله راشي او ستاسو د ټولو ملګرو د طرفه د پښتونخوا نه زمونږ راغلی مېلمه کې پادشاه پاچا ته په خیراړي وم ستړي بشي په خیراړي هر کله راشي دا نننی پروګرام تا ډېر په مختصر غوندې کې وقت کی زمنگی ملگری اورنگزیب را جوڑ کر لیکن بادشاہ باچا پمنگ بانے ڈیر حقو پکارو چیو ڈیر درون او تاریخی پروگرام منگ دد پہ اعزاز کی او دد پہ درنوی کے کڑوے خود وقت دلنسیا دو وجہ